السلام علیکم ګران منوالو، نن یو بل ویډیو سره حاضر یو. په دې کې موږ تاسو ته په دې راګ بیروي کې یو خوندور غونده کې غزل پیش کوو. ستاسو ظفر صرف فاس موشن د ډیرو ملګرو فرمایش، نو ټایم نه ضایع کوه، جی واخلئ. خودی تو پک پلاس کی تو پای میں پتن دی پرتوی کے
خیر دې کما ته د ټول کلی دشمنی پرته وي خپا په دې یم چې مې اوس نشته او زور نشته زه په پردي کور کې اوسېږم زما کور نشته نه ته یو کس وي چې مړه خفه کېږي سلا څادر د ظلم په سر واچه ویرېږي سلا ساده سړیا خلک ځان د پاره سانه کوي دلته خو هغه سړی ښه دی چې سوخانه کوي توپک د ظلم نظري سر منخته وکا بینو ایمان پرېږده د خو خلکو نن غخته وکا دومره څه وکا چې ایمان دې په سینه کې خور شي چې دې د ظلم اواز ټوله خاریه کې خور شي د خپل عزت دپاره ویشتې کوه ستړي کوه په دوه څلور لکه روپۍ خلکو له مړې کوه ورشه ټوپک واخله په کلي کې سړی ووله یا د چا پلار ووله یا د چا زوی ووله چې ظالمان او قاتلان دې خو نړۍ وګڼي دا کلي خلک بعدې مشر د جرګې وګڼي بیا په جرګه کې پلکونو مشر خیا خلا مرسډیز ګاډ په بدل کې د ټانګې خلا هسې خدا خلق دې نه مني رسولا نه مني او صرف سرستر ګمل ټوپک مني اوسلا نه مني سره فاست موشن اوسې ستاسو د فاره نو مونږه آنلاین کلاس سم دا کسان د فاره د کړی دی جوړ کړی دی کم کسان چې درباب خوښ لري ستاسو نورم مزید مایند کانسپټ زم سره په خپل خیالات یوزار په کمنټس کې کولای شي واتس اپ باندې کلاسونه جوین کولای شي زم سره آنلاین موبایل نمبر یاد ساتئ 03 11 950 38 54 سلام